پاکستان کې د 50 مساجدو یو خو یې جي پکې راتورات دوړه کړ ما ډېر ښکلی کار شو الحمدلله څه کوو په جوماتونو څه کوو خو چې ګورم نه جومات پرېږده چې ټولو باندې بولډیزر راکاږي جوماتونه ډېر دي جي پرېږده چې یو څو خو ته ونړې دلته په اډه کې ما ته چاوي چې جومات یې ما الحمدلله ووایه چې ویې نړم اساني شوه خو همته زه فحاشي غواړم که نه ما وی څنګه وګوره په ټیک ټاک کې د هغه جینکو لایکونه چې هغه اندامونه ښیي په میلیونونو کې د هغې لایکونه او کمنټونه نه دي دا څوک ورکوي فحاشۍ له لایک څوک ورکوي زه ورته نه ورکوم په جومات څه کوم فحاشۍ له لایک څوک ورکوي یو بربنډه ښځه چې په فیسبوکونو باندې کنځلې کوي د هغې ویوز په میلیونونو کې نه نازي دا څوک دا ویډیوګانې شیر کوي زه ورته پوښتنې ګور په جومات زه څه کوم زه په جومات څه کوم او په داسې جومات څه کوم دلته زه کنجرې ښځې له ګفټونو لایکونه اولم چې په میلیونونو شیر دي په هغې باندې په میلیونونو لایکونو کمنټونه دي پې باندې او یعنې چې جومات مې شهید شو تا مړه په خپله په کومه خوله باندې دا خبرې کوي خفه کېږو نه الفاظ مې سختېږي نن تا فحاشۍ له لایکونه ورکې عریانۍ له لایکونه ورکې بربنډوب ته لایک کې ته جوماتونه غواړې ته په جومات څه کې ما قسم دی دا کوم لاسونه دي دا کوم بنده دی چې دا جومات نړی دا د کومې مور نه پیدا دي دی د کومې مور پیس کړي دي چې جومات نړی او د ده څنګه اندامونه په سینه کې څنګه د مؤمنانو زړه دا څنګه د جناب محمد رسول الله امتی دی د ده به الفاظ څنګه وتل چې جومات ونړوه هغې کرین والا مؤمن ته وایم چې کوم بولډیزر ته کرین ته انسان او مؤمن ناست او جومات یې اوارو ظالمه ته خو پیسې هلې چې جومات اوارو ته د جناب محمد رسول الله امتی دی وایم دا کوم امتیان دي چې مسلمان خو په جومات باندې سر قطه کوي وینې تویوي په جومات باندې په دین باندې خو صحابو ځانونه ټوکړې کړه په دین باندې خو یو صحابیه راله محبوب ته قطره ماشوم چې د یوې میاشتې نه دی غېږ کې ورته کېښوده محبوبه دا د دین دپاره قبول کا محبوب مې ورته مسکۍ شه ده باندې څه کومه دا خو زما نه پکارېږي ای د هغې ښځې یو جمله درته د صحابیې ونه وایم اواز یې ورته وکړه محبوبه داسې صحابه شته چې ته د زغرو خبرې کې د هغې صحابو په وجود باندې کپړې نشته په بدر کې بربنډ جنګېږي سینې او ملاګانې ښکاره دي زما دا بچي د جهاد په میدان کې د کافر تورې ته وړاندې کا چې د یو صحابي سینه خو پې باندې بچي زه هغې میندو ته حیران یم زما دا د یوې میاشتې ماشوم د کافر تورې ته مخامخ کا چې ټوکړې یې کړي او د صحابي سینه پې بچي دین ته هغه خلکو فایده کړی نن ما وی دا څنګه مؤمنان دي به کوم مؤمنو چې پیسې به یې اخیستي 10,000 او 100,000 روپۍ به د کرین ګنټه اخیستي زه وایم دې کرین ته به مسلمان ناست نو دې بولډیزر ته به مسلمان د ده په سینه کې به څنګه زړه زه دا حیران یم چې ته جومات روانې په دې جومات کې خو دا قرآنونه به وي نو په هر جومات کې ته چې جومات ته بولډیزر اړام کې زه وایم ستا څنګه زړه دی په سینه کې چې په دې کې خو زما د رب کلامونه دي په دې کې خو زما د رب او د محبوب کلمات جملې دي قرآن چې د څه د وجې نه دنیا آباده ده وبه وینې قیامت به نه سبا کېږي مذهب به صفا ووینې قرآن به نوالوزی بس کوتکان به د بازغو پاتې شو محترم اسم روان دي علما خو درنه لاړ لوی لوی علما درنه لاړ شهیدان شو محترم علما درنه په نمبر کوم چې تکړه علما دي حق والا علما دي انا پاتې کېږي ستا په ملک کې هغه به ډس خوري هغه به سر خوري محترمو پته ده نه پاتې کېږي هغه خو لاړه دنیا کوم چې زما غوندې دلګان مولیان دي کوم چې زما غوندې بې ناموسه مولیان دي کوم چې زما غوندې بې حسه مولیان دي کوم چې زما غونته دین خرڅولو والا مولیان دي چند مولیان به تاسو ته پاتې شي بس چند مولیان به درته پاتې شي اوریجنل علما لوی لوی شیخان درنه لاړه او پته شته دین او علم قرآن به پسه ځي چې علما درنه لاړه بس قرآن او دین درنه لاړه تا ته خو څوک دا نشي ویلی چې دا ته ولې ټوله شپه لایوګانو د فحاشو ښځو ګیمونو ته ولې ناستې دا خو تا ته مولا د محلې نشي ویلی هغه ته پته ده چې زه عاجز یم او زما بچي دي زما 10,000 روپۍ تنخوا ده که زه تا ته ووایم چې ای نوجوانه ته ولې د شپې انټرنیټو ته ناست یې ته ولې بربنډې ښځې ګورې بیا زما امامتي خطره کې بیا زه نشم پاتې کېدی زه خو تا ته حق نشم ویل
محترم نو زویم ایمان دومره پاتې شو جمعتونه میټو شو د پاکستان خو الحمدلله چن علما دي خلک ویل چې د علماو سیاست کې څه کردار دی نن تا تخکاره کړ چې راتورات د 50 مساجدو دروانېدو اعلانو الحمدلله هغه مساجد واپس پاتې شو څوک سره الحمدلله وایي محترم دا علماء که علماء مال دی مولا حصم نکی خو پا اسمبلی کې که دا دلگان غلط بل پاس کئی چی یر جی خزی دی بربند دی گرزی سڑی دی وطسنوی نو که یو مولا که خو بدوم را جذبه و حیا دا دی پتکی نی چی دا بل خوزنم منم دا بل خوزنم مولا بغلی توی مولا غل چلو مولا بغلی منم خو مولا خدا نمانی چی ستا خزی دی بربند دا اگرزی مولا خدا نمانی چی دا اجرا سر دی وعده عام شی دا بل خو مولا نمانی دا خو در لنه پاس کوي کنه مولا خدا کولی شي کنه محترم یو زندگی به در باندې راشي ته به ګرځې مولا به ګوري مولا به درته نه میلاویږي ته به ګرځې مسجد او مدرسې ته جامع مسجد او مدرسه به درته نه میلاویږي چې پکې جمعه او اختر پړو شي چې پکې قرآن وویل شي د روژې داسې زندگی در باندې را روانه ده یاد ساته الله دې وساتي د داسې زندګۍ نه آمین ووایه محترم सलाम